د پاکستان د موسمیاتو ادارې خبرداری جاری کړی چې د اسلام آباد، راولپنډۍ، پېښور، ګجراواله او لاهور کې د 23 نه تر 26 جولای پورې په ځینې علاقو کې د درنو بارانونو د لاسه په ښارونو کې سیلابي اوبه جمع کېدای شي او د پنجاب او خیبر پښتونخوا په غریزه علاقو کې د ځمکې ښویېدو پېښې هم کېدای شي. په پاکستان کې د پشکال د بارانونو موجوده لړۍ د 15 جون نه راپدې خوا شروع شوې او وسه پورې د بیلابیلو پیښو د لاسه پکې د سلو نه زیات خلک مړه شوي دي. د پاکستان د پنجاب صوبې په مشرقي برخه کې د سیندونو اوبه هم په بره راختلې چې په سبب یې د 1500 نه زیات خلک هم بې کوره شوي دي. د پی ډی ایم ای تر مخه دغه خلک 11 محفوظه امدادي مرکزونو ته رسول شوي دي. پی ډی ایم ای وایي سیلابي حالات د هندوستان لخوا د ډیمونو اوبه راپرېښودو د لاسه نور د کنټرول نه بهر شو. په پاکستان کې د پشکال بارانونه عموما د جولای د لومړۍ هفتې نه شروع کیږي او تر سپتمبر پورې جاری وي. تیر کال هم په پاکستان کې د پشکال بارانونو لویه تباهي خوره کړې وه او د 1500 نه د زیاتو کسانو د مړینې سره سره حکومت ویلی وو چې دغو سیلابونو ملک ته 3 اربو ډالرو نه زیات تاوانونه هم اړولي دي. بلخوا په هندوستان کې هم د پشکال د درنو بارانونو د لاسه ځای په ځای ډیره تباهي شوي. په مهاراشټرا ریاست کې د ځمکې ښویېدو په پیښه کې د مړو شوو کسانو شمیر نن د اتوار د ورځې پورې 20 ته رسېدلی دی او چارواکي وایي لږ تر لږه 50 کسان وس هم بې درکه دي چې د باران باوجود هم امدادي کارونه روان دي. د ځمکې ښویېدو دا حادثه د رایګړ په ضلع کې د تیر زیارت په ورځ په علاقه کې د درنو بارانونو د لاسه رامخته شوې وه. د جولای په دویمه هفته کې د سرخار نوی دلی یمنا سیند هم د ناترسه بارانونو د لاسه ډک شوی و او اوبه ښار ته راوړېدلې وې چې د لاسه د ښار په لاندې علاقو کې اوسیدونکي بې کوره شوي وو او په 1500 کلونو کې دا لاول ځل وو چې د یمنا سیند دومره ډک شوی و. د هندوستان د موسمیاتو محکمه وایي لومړی جون نه پس شروع شوي د پشکال په سیزن کې وسه پورې په نوی دلی کې د عمومي بارانونو نه 114% زیاد باران شوه. هندوستان او پاکستان کې د پشکال بارانونه په ځمکه کې دننه او په سیندونو کې د اوبو لیول زیاتولو او زمیندار د پاره ډیر ګټور ګڼل کیږي. خو د موسمیاتو ماهرین وایي د موسمیاتي بدلون د لاسه په ټوله دنیا کې په موسمونو کې لوی بدلونونه روان دي او دغه اثر کال په کال د پشکال په بارانونو هم لیدل کیږي. سمینا احسن، وایس آف امریکا، ډیبا، واشنگټن ډی سی.